أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. یو ځل بیا هم شراق لاس تر توام د نن ورځې خپرونې ته قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو، لکه څنګه چې موږ تاسو ته معلومه ده د سباون ټلویزیون خاص کر د ادارې لخوا د 15 کالو په جریان کې د حفظ او د قرائت سیالي په لار اچول شوې ده. همدارنګه هغه وخت بیا رسېدلی دی د حفظ او د قرائت سیالي د حافظانو د تشویق او د ذهن پیاوړتیا په خاطر چې نورم و د لارې ته تشویق سي خپرونه یې په لار اچولې ده. په دې خپرونه کې زموږ سره میلمانه قدرمن عزتمن داوران صاحبان، قاري صاحب بدیع الدین اغا او قاري صاحب عبدالستار خادم، قاري صاحب سعید الدین او قاري صاحب جند الله را سره میلمانه دي. نو د خپرونې د آغاز د فعل د شروع کېدو لپاره د تلاوت بلنه ورکو قاري صاحب جند الله اغا ته چې د میکروفون مخ ته تشریف راوړي او ګرانو سامعین ته په خپل خوږ اواز کې د کلام الله څو مبارک آیتونه تلاوت کړي. تشریف راوړي ستاسو حضور ته قاري صاحب جند الله اغا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
صدق الله العلي العظيم. جزاكم الله احسن الجزاء، بارك الله في عمرك. قاری صاحب جند الله هغه و چې تاسو مخکې د کلام الله څو مبارک آیاتونه تلاوت کړل. راځو د امتحان په لور به قاری صاحبانو نه مان اخلو. قاری صاحب ننګیالي ته بلنه ورکوو چې د میکروفون مخ ته تشریف راوړي او ګرانو سامعین ته په خپل خوږ اواز کې د قرآن مجید څو مبارک آیاتونه تلاوت کړي. قاری صاحب ننګیالي. اشراقت قاری صاحب ننګیالي تلاوت شروع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. ما شاء الله أحسنت. وقال الملك ائتوني به أستخلص لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. قاری صاحب ننګیالي و چې ستاسو په مخ کې د قرآن مجید څو مبارک آیاتونه تلاوت کړل. قاری صاحب د خپل نیمګړتیاو ته متوجه سي. قاری صاحب دا وران به د خپل نظر باندې ورکړي. قاری صاحب بدی ودین هغه د قاری صاحب ننګیالي په تلاوت کې کومه نیمګړتیا هغه ورته مختصر په ګوته کې. ماشاءالله بارک الله. قاری ننګیالي صاحب ډېر په زړه پورې تلاوت وکړي مګر قابلیت تلاوت دا رقم نه لکه دا چې وکړي بعد وز قرار ورسوي د جواب بیا د بیات بیا دغسې جواب دغسې مخته پسې تللی ډېر په زړه پورې تلاوت وکړو مګر جواب د بیات نه وکړو. بالکل قاری صاحب په یوه اندازه تلاوت کوي. زه ورته متوجه وم چې اوس به د مقام رس جواب ته ولاړ شي یا به د بیات رس ته ولاړ شي. قاری صاحب ټول تلاوت وخت چې و هغه په دا یوه قرار کې. قاری صاحب ستا نظر واورېدل سو. جزاکم الله. د آینده وخت لپاره باید ورته متوجه شي. قاری صاحب تا ته پر هغه ځای خدای پاماني درکړو. الله دې مل شه. قاری صاحب احمد الله ته بلنه ورکوو چې د میکروفون مخ ته تشریف راوړي او ګرانو سامعین ته په خپل خوږ اواز کې د کلام الله څو مبارک آیتونه تلاوت کړي. قاری صاحب احمد الله. اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما
يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري. قاری صاحب احمدالله شروع کړ تلاوت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. احسن جميل. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين. ان شاء الله احسنت. وطور سينين وهذا البلد الأمين. ان شاء الله. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. صدق الله العظیم. صدق الله العظيم. قاری صاحب احمدالله و چې ستاسو مخکې د قرآن مجید څو مبارک آیاتونه تلاوت کړل. را بسو د داورانو طرف ته چې داوران صاحبان څه پرېکړه کوي. قاری صاحب خادم نه صاحب ته بلنه ورکوو چې د قاری صاحب احمدالله پر تلاوت باندې خپل نظر ورکړي. بله جزاکم الله خیره. قاری صاحب احمدالله واقعیت ښه تلاوت وکړ خو دغه دوی نیمګړتیاوې دي اصلاح کړي. انشاءالله په آینده کې به ښه قاري ورڅخه جوړیږي. یو په مسابقه کې تکرار قرآن کریم ځای چې ځان ته انتخاب کړی دی زیاتې تکرار یعنی یو آیت یې څو واره نه وایي تکرار دې نه کوي او بل مجهول ویلو څخه دې ډډه وکړي. انسانه په دغه لفظ کې د مجهول ویلو وکړله. جزاکم الله قاری صاحب. جزاکم الله قاری صاحب نظر واورېده سو. قاری صاحب احمدالله ته پر دغه ځای خدای پاماني ورکړو. الله دې ملسه بل قاری صاحب راغواړو چې د همدې خپرونې برخه کې شرکت کړی دی. قاری صاحب هدایت الله ته بلنه ورکوو چې د میکرافون مخ ته تشریف راوړي او ګرانو سامعین ته په خپل خوږ اواز کې د قرآن مجید څو مبارک آیتونه تلاوت کړي. تشریف راوړي ستاسې حضور ته قاری صاحب هدایت الله. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري. قاری صاحب هدایت الله تلاوت باندې فیل وکړه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. ما شاء الله أحسنت. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. أحسن جميل. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله بارك الله فيكم. قاری صاحب هدایت الله و چې ستاسو په مخ کې د کلام الله څو مبارک آیتونه تلاوت کړل. ماشاءالله قاری صاحب د داورانو په لور باندې براسو چې د قاری صاحب هدایت الله پر تلاوت باندې نظر مختصر ورکړي. ماشاءالله قاری صاحب هدایت الله ښه تلاوت وکړي، خو بیا هم یادوري باید وشي ورته چې قاری صاحب د خپل تلاوت په جریان کې باید کوشش او کار پر دی وکړي چې د تلاوت انداز وپېژني او بیا په خاصه د مسابقې تلاوت خدای بیخي باید وپېژني چې د مسابقې د تلاوت انداز څنګه وي، ځکه هلته وخت ډېر کم وي. او بله ده چې قاري صاحب باید پر الفاظو یو خاص پاملرنه ولري. جزاکم الله. لکه اوس یو حرف په بل حرف ووایه، رؤوسکم دی چې د سین پر ځای ده ثا ویل، رؤوسکم یې ویل. دغه غټه غلطي ده د تلاوت په جریان کې. بارک الله فیکم. قاری صاحب ستا نظر واورېده، خو خدای دې وکړي چې د قاری صاحب هدایت الله ورته پاملرنه سوي. انشاءالله که دوی کوشش وکړي په آینده کې به الله ډېر ښه قاري جن جوړ کړي. قاری صاحب هدایت الله ته خدای پاماني جن دې اخو الله دې ملسه. څلرم قاری صاحب راغواړو قاری صاحب محمد میلاد ته بلنه ورکوو چې د میګرافون مخ ته تشریف راوړي او ګرانو سامعین ته په خپل خوږ اواز کې د کلام الله څو مبارک آیتونه تلاوت کړي. تشریف راوړي ستاسې حضور ته قاری صاحب محمد میلاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري. قاری صاحب محمد میلاد په تلاوت باندې شروع کوه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. قاری صاحب محمد میلاد و چې ستاسو مخکې د قرآن مجید څو مبارک آیاتونه تلاوت کړل. را بسو د داورانو لور ته چې قاری صاحبان کم نظر ورکړي، قاری صاحب جند الله هغه د قاری صاحب محمد میلاد پر تلاوت باندې کومه نیمګړتیا وه هغه ورته په ګوته کړي. ماشاءالله قاری صاحب محمد میلاد صاحب په زړه پورې تلاوت وکړي، لیکن باید دومره وایو چې په تلاوت کې تکرار ونه کړي، ځکه دا د مقابلې تلاوت دی. مقابلې تلاوت کې هغه کې تکرار نه وي پکار. جزاکم، باید تکرار ونه سي. تکرار ونه سي. جزاکم الله. قاری صاحب ستاسو نظر واورېده سو چې د قاری صاحب په تلاوت کې کومه ستونزه هغه ورته په ګوته کړل. الله دې وکړي چې د آینده مقابلو کې قاری صاحب ودې ټکي ته فکر ډیر وي. قاری صاحب محمد میلاد ته پر دغه ځای باندې خدای پاماني ورکو، الله دې ملسه. قاری صاحب اخیری غنی قاری صاحب د دې خبرونې چې فاته دي، قاری صاحب عنایت الله ته بلنه ورکو چې د میکروفون مخ ته تشریف راوړي او ګرانو سامعین ته په خپل خور اواز کې د کلام الله څو مبارک آیتونه تلاوت کړي. قاری صاحب عنایت الله. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري. بانی شروع کوه. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة
سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. قاری صاحب کښېنه. صدق الله العظیم. قاری صاحب عنایت الله و چې ستاسو په مخ کې د قرآن مجید څو مبارک آیتونه تلاوت کړل. رابسو قاری صاحب عبدالستار ته چې د قاری صاحب پر تلاوت کې کومې ستونزې وې هغه ورته په ګوته کړي. بلې قاری صاحب عنایت الله واقعا ښه تلاوت وکړ. انشاءالله تمه ده څخه به ښه قاري جوړیږي، خو د حروفو د مجهولتیا څخه دې ځان وساتي، حروف دې مجهول نه وایي او همدا شان هغه حروف چې شد ولري یعنی مشدد حروف کلک ویل دغه ورته پکار دي. نور په تلاوت کې خاصه ستونزه نشته، تلاوت یې انشاءالله ښه. قاری صاحب سعید الدین که یو نظر باندې ورکړي د قاری صاحب تلاوت. بله ماشاءالله تلاوت ښه تلاوت و د قاری صاحب، لیکن ادا ته دی د تلاوت په جریان کې باید ډیر فکر ولري چې دی د قرآن کریم یا د تلاوت ادا څنګه وکړي. اوس که تاسې فکر و قاری صاحب محترمه د ده کوشش دا و چې دی آیات ورسوي، ادا ته ډیر توجه نه وه. د آیات د رسېدو سره سره باید دی ادا ته ډیره توجه ورکړي چې دا حروف زه څنګه ادا کوم. بس دغه یو غټه ستونزه د نور قاری صاحب تلاوت ماشاءالله. قاری صاحب عنایت الله و چې زموږ سره په خپرونه کې برخه اخیستې وه. قاری صاحب عنایت الله ته پر دغه ځای باندې خدای پاماني وکړو، الله دې مل شه. ګرانو دوستانو، زموږ د همدې ورځې خپرونه پر دې ځای باندې پای ته رسیږي. د بیا دپاره چې موږ ستاسې په حضور کې راځو یا ستاسې په خدمت کې په چوپړ کې حاضرېږو، پر لوی او بخښونکي خدای مو سپارو. الله مو مل شه شاد او بریالي اوسئ. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري